د یو مشهورې پوښتنې ځواب په دې ویډیو کې. د سونو شرما یو هندي ویناوال دی چې په یو خپرونه کې ترې چا پوښتنه کړې وه چې 15,000 روپۍ معاش لرم او زه په دې ګزاره نشم کولی، نو څنګه کولی شم چې خپل پیسې ډېرې کړم؟ لکه یو کمپنۍ کې کار کوم، هغه ماته 15,000 روپۍ راکوي او په دې زما ګزاره نه کېږي. نو ورته ویل که زه تا ته یو خبره وکړم، یو حقیقت دی لیکن تریخ دی، یعنی یو تریخ حقیقت. هغې ورته ویل سمه ده، ویل ته د 15,000 روپو ارزښت لري، یعنی ستا ارزښت چې دی دا د 15,000 دی، کمپنۍ تا ته 15,000 روپۍ نه درکوي. همدا کمپنۍ د چا ته 50,000 ورکوي او چا ته 2 لکه روپۍ ورکوي، ستا ارزښت د 15,000 روپو دی. نو دا چې دا حقیقت دی چې موږ پیسې پیدا کوو یا کمې پیدا کوو، زموږ ارزښت هم همره دی، زموږ لیاقت هم همره دی. یو څوک چې ډېرې پیسې پیدا کوي، یو څوک چې ښه ژوند لري، هغه لایق د هماغه ښه ژوند دی. نو ځکه که داسې یو منطق نه استفاده وکړو، هغه څوک چې ښه ژوند لري موږ یې یوازې ښه ژوند ګورو، د هغې هغه زحمات، د هغې هغه تیر وخت موږ نه ګورو. که د هغې پوښتنه وکړو، هغې شپې سبا کړي، هغې د 2 په ځای 1 مصرف کړي، هغه اچھا خبره په سختو جنګېدلی، هغه ډېر زحمتونه ایستي، خو موږ هغه زحمتونه نه ګورو. هغه په ځان کار کړی دی، یعنی خپل ظرفیت یې دې ته جوړ کړی دی چې شرکت خپله 2 لکه روپۍ ورکړي، خو تا خپل ظرفیت دومره جوړ کړی دی چې تا د 15,000 درکوي، ته د دې نه ډېر لایق نه یې. نو په خپل ځان کار وکړئ.